तमाम इस्म के ना अल्लाह लग लग खौर रवड़ा او د آدم علیہ السلام ډانچک تیار شوا شپېته غزه اوږده ډانچه وا او درې نیم غزه غپلنه ډانچه وا نور محمدي راواغس او د آدم علیہ السلام په تندي کې ځای تمام فرشته چې چار چا پیر ولاړ دي چې آدم علیہ السلام دی طرف ته مخ ګرځي فرشتي ورته مخ لرازي کشاته مخ ګرځي فرشتي ورله شاته راځي ک یو طرف ته مخ ګرځي آدم علیہ السلام عرض کوي یا الله تمام فرشتي مان تاویږي سو سبب دی یا الله زما کې س شانتا ذکر دی الله چې تمام فرشتي مان طواف کوي او ګرځيږي الله ورته فرمایل چې ستا پتندي کې د محمد رسول الله نور دی دا فرشتي دا اغه نور دیدار لپار راغلی دی دا اغه نور دیدار کئی دوار جانو سردار تا اللہ فرمائی اے حبیب آدم علیہ السلام تا یا دا تعظیم سجدوا یا حقیقی سجدوا یا انحناوا آدم علیہ السلام یا مسجود لہو یا مسجود الیہو خو اغا سجدہ حقیقت کے دا محمد رسول اللہ دا نور تعظیم آدم علیہ السلام تا سجدہ اولگی دا نم دا آدم علیہ السلام حقیقت کے داد محمد رسول اللہ دا نور تعظیم اللہ کا سو وقت پرشتوں سجدہ لگولا رب العزال او فرمائل اے نور محمدی تب آدم علیہ السلام پڑھان چکے او پتندی کے زر کالاو سے گے زر کالو عمر کے آدم علیہ السلام پتندی کے در رسول اللہ نور مبارک پروتے آدم علیہ السلام اللہ او فرمائل چہ دا دے نور دا برکت دا چہ دا تندی کے دے یو میمونہ اسرا والے براق را والے جبریل امین روان دے او میکائیل روستو دے دائیں بائیں آکے پیچھے او یا ذرا فرشتے اللہ دا آدم علیہ السلام نے چار چاپے رکھڑے آدم علیہ السلام تا اللہ فرمائل چھے آدم علیہ السلام پٹول جنتون باندے رزق گرزو ماں چستا پتندی کے دا محمد رسول اللہ نور پروتے چاگا نور پا برکت باندے تر تمام جنت سے لوکے نور محمدی دزرو کالو نبات شیس علیہ السلام لراغے شیس علیہ السلام زندگی تیرہ شوا آخر دا وفات کی نوح علیہ السلام لراغے نوح علیہ السلام نبیا ابراہیم خلیل اللہ لرازی ابراہیم خلیل اللہ نے اسماعیل ذبیح اللہ لا اسماعیل ذبیح اللہ نا رب العزال منتقل کو یوسف علیہ السلام تا یوسف علیہ السلام نا ایوب علیہ السلام تا ایوب علیہ السلام نا موسیٰ علیہ السلام تا موسیٰ علیہ السلام نا داود علیہ السلام تا دردے پورے اگر نور محمد دا موسیٰ علیہ السلام تندیلا او دا موسیٰ علیہ السلام تندینا بیاد سلیمان علیہ السلام داود علیہ السلام و حتی چھ دا عیسیٰ علیہ السلام تندیلا راغے سوالی چھ سوقت چھ حوارین و قصق چھ عیسیٰ علیہ السلام شہدو اللہ حکم فرمائی چستا تندی کی نور محمد دی تابز آسمانون تراخے جو ماں و جبریل امین العاشا دا محمد رسول اللہ نور مبارک دا دا عیسیٰ علیہ السلام تندی کری آغا پس حوارین دشمنان رالل آغا قتل یو شہیدیے نور محمدی دا آغا پتندی کی دی ضرر ورطب ارسی فوری را واخل و اسمانونو تے مالا راو خیجاوا جبریل امین عیسیٰ علیہ السلام واغس اسمانونو جنتونو تلار آغا نور محمدی اللہ دا قریش نصب تراوس ننا آغا نور محمدی دا عبدالمطلب صاحب تندی لراغے عبدالمطلب صاحب دا تندینا عبداللہ صاحب تندی لراغے دا عبداللہ صاحب دا عرب یولوے بادشاہ ولوے سرداروں